پرانستی چې ته مونږ ته مسلې کې تخپل ولې ورغلې هلته ته چې ځان ولې مثلا نرمي وې ته ولې هلته دغه هلته دا لکان قسم در ته خورمه دومره تیز لکان دي قسم د ام بیخ شین کمړه دا دومره تیز لکان دي قسم مې درته وخوړ چې یوه پخې دې هغه په لایو کې وي نجیب بروج چا پېژاندې یوه پخې دې په لایو کې وي سکرین شاټ راغی وي چې دا غنې هلته کس رسېدلی ده بل اپ خاید نسو پا لائف کیوی چه داغا دا بطنیار گفت ورطا وکا بل اپ خاید بل چا پا لائف کیوی چه داغا دا دغل تایتا خسی آغا و خوڑل غولی و خوڑل هر کس نن سبا رازی و ایزا دی ولیولا و رو ریم ولیولا و رو ریم اشا تای پا خی وحی چه دا گفت تا بل چا تا کئی والی نبی رازی اقبل افغان تای والی نکئی سبا روز با اے ایڈیٹرا مونږ چا سره مشکل نه لرو زمونږ سره مشکل مله رې دلته کا چوک دی یاره چوک مشکل جوړول غواړي بیا موږ ورته سل په سل تیار یو چې چوک سره جوړوي راضي دي ګورا بیا ځان سپینوي کوي زو ولې راته ځنګ و هما والا کا ځنګ ما وعده کوم یو دلته لایو کې سره ناس ته ځنګ راته وای غل مخره اے ګورا زه ته یو منټ دمیو چې ډیټر یو منټ دمیو چې دوستانو اوس هم درته وایم بیا هم درته وایم زما زمونږ ایډیټران چا سره مشکل نه لري دا ګروپ ته زمونږ ګروپ ته که چوک وای چې دی ګروپ سره مشکل لرو کنه ګوره دا ګروپ ګروپ بار بار وایم ځکه کنه چې دا ګروپ ته ایډیټرانو ګروپ ته که چوک وای چې تاسو د ګروپ خلاف ما په خوده چې خلاف ما دا هغه سړی زه خلاف ما چې څوک زما د بروډ زما د ګروپ خلاف دي به خدا ټولو ته مې عزت ورکړی دی ټولو ته مې احترام لرلې دی هر سړی ته مې ښه خبره کړې ده هر سړی ته مې احترام لرلې دی د چا بروډ ته چېتلی ما ښه کمنټ مې کړی دی بد کمنټ مې نه دی کړی په چا مې اعتراض نه دی کړی زما د کسانو چې څوک خلاف وي به خدا چې خلاف یې ما په ریئل کې ناست یم ریئل اکاؤنټ مې دا تصویر مې لګېدلی ده نوم مې معلوم ده زی مې معلوم ده که چوک وای چې تا سره مشکل لرم به خدا چې راشي ور سره مشکل لرم صحیح شو زما کسانو سره مشکل مل رې زه تاسو سره مشکل نه لرم دا ایډیټران دي دوی سره که څوک مشکل لري زه په ریئل کې ناست یم حنیف په ریئل کې ناست بھائی راشه زما سره وګه کیږي مونږ د ولی په سر باندې د ولی په سر باندې جګوم نه کنه د نور خلکو په سر باندې جګوم نه کنه د چا سره جنگ جګړه نه کول پوښ وین چوک چې ګورې مونږ تاسو سره کار نه لرو تاسو هم د ولی آرمی دا د ولی ایډیټران دي دا یو ګروپ ته ګروپ ګروپ یې زم مونږ هغه ته ګورې ګروپ زړه کا بار بار وایم کنه رینګ ما کوي چوک رینګ ما کوي صبر کوي یو منټ دا ګروپ ته بای ګروپ وختي ما وختي په یو بروډ کې د ګروپ خبره وکړه کنه تاسو ریپورټران یې تاسو باندې قسم وای چې دا ایډی تاسو ریپورت نه کا تاسو باندې بیا هم غاړه باندې پر ریئل اکاؤنٹ ما چې چر سره کوي چې را سره وکړي پوه شوې قربان وشم او باقي چې کوم نه موږ سره مشکل ما ساتې موږ تاسو سره مشکل نه ساتو خو موږ زمونږ سره مشکل نه شته ذاتی زمونږ بروډ ګورا تاسو ولې زمونږ خلاف شوي زه تاسو ته وایم تاسو چې کوم نه کنه دا بروډ چې کوم نه کنه د ایډیټرانو په سر باندې مخته روان ده صحیح شو د ایډیټرانو په سر باندې مخته روان ده تاسو اوس وایي چې مطلب مونږ څه وکړو چې مطلب دوی مونږ ښکته کړو الحمدلله تاسو یې نشئ ښکته کولی پوه شوې دا الکان لس لس ایډیا نه لري او لس لس چې کوم نه کنه داسې نه ده چې تاسو وایي چې دا یو ایډی رپورټ چې اوس به لس ایډیا نه راتندې کوم به خدا چې داسې غټه ایډی راتندې کوم چې تاسو وایي چې دا کوم ایډی راتندې شو پوه شوې دا دومره غوندې مازغمه لرای زه یو غټ سوچ والا سړی یم یو غټ مایند والا سړی یم داسې مو وایي چې دا لکه اندل لګي ناستې بروډونه کول او کړي دي چې پوه شوې بس دا لکه راغلي دي خپل لغه کوي پوه شوې زه مونږ چې ګورنه ناستم یو مونږ ناس یو خپل ګپ شپ د بار ناس یو مونږ چا سره جګړو تن بار نه یو ناس پوه شوې که جنگ ته ناس تو یا سم مشکل مونږ چا سره مونږ بدل ته بروډ نه کولا ولو مونږ ډایرک هغه ته انباکس کړو ضرور راځه مې دا غته مونږ تاسو سره مشکل نه لرو مونږ د ولی ایډیټران یو مونږ جګړمار نه یو مونږ کنزلمار نه یو مونږ ایډیټینګ کوو مونږ مینه خورو تاسو راځي ورو دل کې دلته کې روډه خبرې کوي داسې خبرې کوي الټه سیده خبرې کوي مونږ خپل هم ځان ته زړه تور شي مونږ خو وختي نه لګیا او درې غنټې ایم لایفو چلولو الحمدلله اوس پورې مونږ جنگ جګړه نه نغله خو دې لکانو ته ځوایم چې تاسو الکان مراجي کوي مراجي کوي مراجي کوي تاسو ولې راځي کوي یار اسنا اسنا خبر نه پوهې اسنا زه یو خبر درته وکم ښه دا یو ګروپ ته صحیح ده دا یو ګروپ ته په دلته دا ایډیټران ټول ناس دي زه چې کوم ګروپ کوم ګیسټ کار کې چې زه ناست یم لاندې چې کمنټ کوم وایي خلک راغلي دي د ولیولا عکسونه یې لګولي دي په ریئل راسي د مرګ نه خو تېښته نشته په مرګ چې په کومه شپه وه مرګ در باندې راځي کوم ګیسټ کال کې چې زه ناست یم همدا خبره کیږي ما پسې را لګېدلی دي ما چې هغه یو ویډیو جګه کړې وه که نه دغه موږ ټول ګروپ جګه کړې وه هغه ویډیو نه را وروسته دا ټول ټیک ټاک ما داسې یو سوی ده نه پوهېږم چې څه سوی دي په دې ویډیو باندې خپل ټول خلک یې ګوري چې دې ویډیو کې څه شی دي
دوستان ټول خلک دي چې مشکل لري امداغه خلک دي قسم درته وخړ مونږ بدل ته ګسکال ترجیګول غاب به مر سره لګو نن دغه چې در